نننی مجلس چې دایر سوی ده په کوم مناسبت باندې هغه د ام سی سی کمپنۍ د هغې خواخوږۍ همدردۍ یو مثال ده چې هغه یې د افغانستان د خلکو سره او خصوصا د مس عینک د چاربیر او شاوخوا د اوسیدونکو د مرستې یوه هڅه ده چې نن یې کړې ده. نو موږ له دوی نه مننه کوو، قدردانی کوو. دغه مرستې چې نن سوي موږ بیا هم ډېره ترېنه مننه کوو چې په دغه تنګ وخت وچکالۍ قحط او بېکارۍ د خلکو کې دوی له دې مرستو نه موږ ډېره منندوی یو.